बुखारी से का पेश कौम के बाद अगियार द मज़हब हनफी दुश्मनान दखल को अवामुन्नास ज़हन के दा चाहिए चमोंग इमाम बुखारी पसीदू राज़ी द इमाम बुखारी चागा पखपल किताब के संग रवायात जिक्र गई मुंतवाई ताख इमाम से पसीदे इमाम बुखारी पसी वाली नज़ाई मंगवायु इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम अहमद रहमहुल्लाह, इमाम शाफी रहमहुल्लाह, इमाम मालिक रहमहुल्लाह और तमाम मुहद्दिसीन दी अचलन बंदे वायु और मुसन्निफीन दी दादा इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह शागिर्दान याद शागिर्दान और शागिर्दान इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फतवा हदीसों के द इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह शागिर्द बहवाले द नाफी कबीर अल जामी सगीर वर इमाम शाफी रहमहुल्लाह द इमाम मुहम्मद शागिर्द इमाम मुहम्मद द इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह शागिर्द इमाम शाफी रहमहुल्लाह जमंगा उस्ताद द इमाम पदीन के मुसे जोड़ी इमाम अहमद रहमहुल्लाह द इमाम शाफी शागिर्द इमाम इमाम मोहम्मद शागिर्द इमाम मोहम्मद इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह शागिर्द इमाम अहमद इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह पदीन की कड़वा से जुड़ी इमाम बुखारी इमाम अहमद शागिर्द इमाम अहमद इमाम शाफी शागिर्द इमाम शाफी इमाम मोहम्मद शागिर्द इमाम मोहम्मद इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह शागिर्द इमाम बुखारी पदीन की कौदे जुड़ी जोश तरीके से जवाब आखिर के बवाम इमाम तिरमिज़ी द इमाम बुखारी शागिर्द इमाम बुखारी द इमाम अहमद शागिर्द इमाम अहमद द इमाम शाफी शागिर्द इमाम शाफी द इमाम मोहम्मद शागिर्द इमाम मोहम्मद द इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह शागिर्द वाह वाह संग इमाम शाफी रहमहुल्लाह सुमरा खवाई अन्नास अयाल अबी हनीफा फिल फिक़ह द इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने बाद तमाम खलक अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह पर फिक़ह की बच्चियां दी औलाद थे और जिनके मौजूद इन उन बच्चियों पर से लगे तासु द कोई द पारबा यो बल तमसील पेश कर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह हाफिजुल हदीस थे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फकीहुल हदीस थे तासु कफनी की यो सड़े दे कारी द कुरान करीम दे यो सड़े दे आलिम द कुरान करीम दे आलिम यो पे सला दरकला हाफिज बल पे सला दरकला तब सोचो पे सला द आलिम ब मुअतबर ही कदा कारी ब मुअतबर जरूर द आलिम ब मखकी न चला हाफिजुल कुरान तो फकीहुल कुरान पर फतवा के इख्तिलाफ राजी फतवा द चाय एतबार दे फकीहुल कुरान दाशर इमाम बुखारी फिक़हुल हदीस के शोहरत न लरी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह हिफ्ज़ुल हदीस के शोहरत लरी अगर हाफिजुल हदीस और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फकीहुल हदीस जिकल फतवा के इख्तिलाफ राजी न फतवा बद फकीहुल हदीस मुक़द्दम है हाफिजुल हदीस पर आज मेरा को बयान मुंतवाई तासु इमाम बुखारी न माने ता तबावाई इमाम बुखारी पर से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह पल द्वयम जिल्द किताब पल की बाब लगई बाबू बरकतुल गाजी फी मालिही व वलदिही हय्यन व मय्यता वाई च गाजी जी हाथ तल अर्शी और वापस राशि का जोंदे राशि और कागम मय्यतन मुर्शी शहीद शी कागम पर माल और औलाद के बरकत ता इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह दबाव न दा फहमीगी इमाम बुखारी मरो तो बरकत कायल दे और नौजवानान जमाने नए रोशनी वाला मुड़ता द बरकत आकीदी तशरीक और बिदअत हुई संग इमाम बुखारी पसे इमाम बुखारी खुस्ता पर फतवा मुशरिक जोड़ से अल्लाह याजुबिल्लाह ता दबावाई इमाम तिरमिज़ी पसे जम इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह फतवेम जिल की बाब लगई बाब माजा फी तस्बील यदैन व रिजलैन हला हदीस पेश को कि कम की ला सुनख कुल वल्दने कानो और खपीख कुल वल्दने कानो ते साबितीगी दीता मुस्तहब वाई
او دا ځوانان لاسونو ښکلولو ته شرک وایي څنګه امام بخاري پسې ځي څنګه امام ترمذي پسې ځي د ده په فتوا خو د دې فتوی نه هم خلاص نشته تا ته به وایي د امام ابو داود رحمه الله پسې ځم ډېره ښه ده امام ابو داود رحمه الله دویم جلد کتاب الاضحیه مطالعه کا کتاب الاضاحی مطالعه کا بابو الاضحیه عن المیت باب مطالعه کا هغې کې روایت ذکر کوي حضرت علی سے مبارک به دوه قربانۍ کولې چا ورته وې دوه ولې کې وې بذلک اوصانی رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې ما ته زما محبوبه رسول الله مبارک وصیت کړی دی یو د ځان نه کوم یو قرباني محبوب علیه السلام پسې کوم اشنایان وایي چې رسول الله پسې قرباني بدعت او حرامه ده څنګه امام بخاري پسې دی څنګه امام ترمذي پسې دی څنګه امام ابو داود پسې دی دا فقط دعوه د حدیث ده زما حدیث یم باقي د دې تمام فتوی هغه محدثینو باندې کېږي عرض میں دا کو امام بخاری رحمت اللہ علیہ خپل کتاب کے دا ابو سفیان روایت ذکر گئی وائی نجاشی باچا اور توائی چی مرگری و سمین لڑی کنا دے جواب اور کئی وائی ما تنخم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نخامتا إلا وقع في كف أحد من الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ابو سفیان نجاشی باچا ته د محبوب د صحابه کرامو مینا وې د مرګرو داسې مینا ده چې کلم د محبوب زبان ته لاړې راغلي نه دي کله د محبوب خلی مبارک ته خلاص کې راغلي نه دي مگر چې کله لاړې راغلي نو صحابه کرامو د محبوب لاړې ځمکې ته پریښې نه دي هغه لاړې صحابه کرامو په خپلو لپو کې اچولې دي نعرې تکبیر خوش و خروش سره اول نه کوي خو ځوانان یې د خوش مقام د کلي یې نعرې تکبیر نعرې رساله جشن عید میلاد النبی صاحبان مبارکات عرض میں دا کو تاسو به وایي چې هغه وخت به توپداني نه وه صحابه کرامو به لپو کې اچولي چې بهر یې تلي کې نه امام بخاری مفصل روایت ذکر کئی ثم یطلقون علی وجوههم و صدورهم ابو سفیان نجاشی باچا توائی کہ دا محبوب لاڑی پلا پا کے واچائی نو بیا دا برکت دا پارا پا مخو پسینہ باندے راکاگی دم رمینہ لری یرا کتا زوانان پاغا زمان کی موجود ہوئے نو صحابہ کرام بیم دا فتون نو خلاص شوی پاگوی بیسا فتوی کری تا توائی مون سلفیو سلفیانیو دا سلفو باقی دیو سلف صالحین خو صحابہ کرامو یا واقعہ ببلا ذکر کم حوالہ دا مسلم شریف محبوب علیہ السلام یوزل لار دوم سلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کور کے پفراش باندے ودش شاوم سلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بی بی توویل ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم نام علی فراشی کا اے بی بی محبوب ستا پا کوٹا کے ستا پا کٹ باندے ودشوے دے بی بی پا منڈا منڈا رالا واخذت عیبتها پل دسکول رواخستا ففتحت ہانو کلوی کا داغین یو بوتل رواخستا یو ڈکے رواخستا دا محبوب پا تندیبانی خوال روانوا آغا مبارک و پاکا خوال پا بوتل کیا چی ففزع منه النبی صلی اللہ علیہ وسلم محبوب پا یر راویخ شرا بیدار شا بی بی مبارک توائی ما تصنعین بیہی یا ام سلیم ام سلیم پا دیسا شے کوئی زمان پا دی خلو سکوئی ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک بی بی ورطوائی نستشفی بحال استبیان وفی روایت نتبرکو بے محبوب داستاسو دا خلو دا بوتل دا پوبو کی ہوئو زمان معشومان بیمارانوی اگا وہ بچ معشوم تورکو الہ العالمین ستاسو دا پاکو دا خلو پا برکت زمان معشومانو تا شفا ورکی دا دی پا برکت ورکی دا زوانانوی مون سلفیو ما ویلی فیصل استاسو پا گریوان دا
जब यूसो नमूने पेश कौम तासो ग्रेवान की सोच कवाई कि दाल खल्क को पाकीदत मूंग रवानियो दाल मसलक वाला मशैख इज़ाम रवान दे कदा नवी जमातों खावंदान रवान दे फैसला बस तासो ग्रेवान दे وبوائم دا سلف و صالحیننا سنان ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فحوالد کتاب المغازی دا امام واقعی واللس دا پاسا دولت سوکال مخی لکلے شوی کتاب دیر لسوا دوات یم صفحہ دا بابو غزوة الاحد دا احد میدان دی دا محبوب مخ مبارک زخمی دی سنان ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راغے دا محبوب پتندی گوتا راخ کلا گوتا پوین و رنگین اشوا ابتلعہو دا محبوب دا پاک وین اوسا تلوے خوڑلا ذکر امام نووی رحمہ اللہ قال منہاد شرح مسلم ابن حجاج کے وائی قد شرب بولہ و دمہ علیہ السلام دا محبوب علیہ السلام بول دا محبوب علیہ السلام وینا صحابہ کرام خوڑلی دا اسکلی دا سنان ابن مالک دا محبوب وینو خڑا محبوب مفتی جہان فیصلہ اعلانی من اختلط دمی بدمی حرم اللہ علیہ النار لکم انسان دا تنیسرا کہ زمان دا وجود وین شریک شوا پار انسان بانے دا جہنم اور حرام دے یا رسول اللہ رسول کی موت بھی قبول ہے زندہ باد زندہ باد زندہ باد دا حوالی متعدد زیادتی دی چونکہ زمان قبل دے پروگرام ہمشتا اور سہر رہی سی یو بیان زمان پا متنو باندے شوی دی دری بجی بیان زمان پا مردان باندے شوی دی نسا تقریر ستڑے کڑے ما اسا گاڑی ستڑے کڑے ما او بس دا دین آباد چی کم دے دیر لئی روانیم بل پروگرام تزم ہما عرض دا کہو چی فخرن من پدے فخر کہو چی من دا زارا مسلک اہل سنہ والجماع پدے پاک عقیدہ روانیو مسلمانان رونو پدغا پاک عقیدہ کی سوک تاسو تا خلل وانا چاہی مونگ چلن سر دا خبر کہو چی زمون عقائد دا قرآن کریم و حدیث نبوی و موافق دی زمون پدے پاک عقیدہ کی نسو کی اعتراض کولی شی کہ کئی نو پس شا او پخپل کور کی بھئی گئی میدان ڈگر کی نشی کولی او خپل کور کی خدا میگتن دیر کمزور شیر خکداری پجال ودر دون آبادیم تنکی نو پخپل کور کی خمیگیم باتور دے خودگر کی میدان کی کلم زمون پاک عقیدہ سو کی اعتراض نشی کولی چلن سوایو اعلان سوایو خدا خبر پا فخر باندے کہو کہ اہل سنہ والجماعت عقیدہ دا سی عقیدہ دا چتی باندے دا کربوڑو پا پکو سر دا عقیدہ سو خرابولے دا چانش البتہ مسلمانان بائیگان رونو چی دی ہر سیز تا ٹنگی گی خو پیسی تا ٹنگی گی نا نو مسلمانان رونو دی خبری سرڑیر خیال ساتھائی کہ اپر پاک عقیدہ تسو خرابانا کی معارض ابتدا کم دا سے کرو کہ اہل سنہ والجماعت دا پاک نم دا صحابہ کرام دا زمان شروع دے آخر بم پدے باندے حکم حدیث مبارک کے راضی ندی کریمہ پر ترجمہ کی یوم تبید وجوہ و تسود وجوہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ رئیس المفسرین عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ندی کریمہ پر ترجمہ کی ہوئی یوم تبید وجوہ یوم تبید وجوہ اہل السنہ والجماعہ و تسود وجوہ اہل البدع والضلال ورز دا قیامت دا سی ورز دا چا مخون بطور شی دا چا مخون بسپن شی الہ العالمین دی منگا و تاسو بسپن مخو کلا پورتا کی امین بھی ہوئے الہ العالمین دی منگا طور مخون ہو ساتی لیکن فقر سروائیو ادھے شکر و باسو وائیو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ دا ایت ترجمہ کئی اوائی یوم تبید وجوہ اہل سنہ والجماعہ ادا سی ورز دا کہ پدا ورز با دا اہل سنہ والجماعہ دا علماء دا نیکانو دا عوام مخون سپن پڑکے گی وتسود وجوہ اہل البدع والضلال او دا سی ورز دا
چې په دغه ورځ باندې به د بدعتیانو د ګمراه ډلو او نوي جماعتونه چې څومره دي د هغوی مخونه به په دې ورځ تک تور شوي او ولې به تک تور نه دي دنیا نه تور شوي دي څو خبرې مې ستاسې حضور کې عرض کړې مشایخ عظامو د وړاندې په دې کې سهو خطا زمانه شوي الهه دې ما ته عفو وکړي وما علی الا البلاغ واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين